السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. محترم پوښتنه کړې ده چې دلته بعضې خلک ښې و بدې ورځې پله ګډوي یا د ښو په قیامت باندې ورکوي، نو دا د شریعت له نظره څخه څنګه ده محترمه؟ دا مسله به شاید موږ مخکې مې څه بیان کړي. د جناب محمد صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم څخه روایت یا بهرات مبارک وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو وخت یو بازار ته رالی، ګونۍ پرتې ولې خورکي شیان یا اوړه کې پراته وه هر څه چې وو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک چې وکتل لاندې لانده وه ورسېره وچ وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک هغه صحابي ته وویل دا دې ولې دی کړي دي، دا ولې لانده دي؟ هغه ورته وویل دا باران پر سوی ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ولولې دې دغه لانده اوړه لوړ نه ښووله چې خلک یې وویني. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک دا قول وکړي ومن غشنا فلیس مني، څوک چې زما امت خطا باسي یا هغو سره دوکه کوي هغه زموږ څخه نه دی. حدیث امام مسلم جلد اول صفحه 99 کې روایت کړی ده. نو محترمه دا بالکل کبیره ګناه ده، مال په حرامېږي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي تاسې مسلمانان مه خطا باسئ او په خدای کرام نه ده روا مسلمان لره چې یو شی خرڅ کړي او هغه شکي تاوان وي عیب وي یا که مثل په اصل خرڅي یا عیب کې پټ کړي، نو دا حرام دی، دا ګناه کبیره ده. هغه غل چې غلا کوي لارې نیسي خو دا رنګ یې بد دی وایي غل دی، دا خو د دی غلا کوي چې خلک د غلم نه ورته وایي. اوس خو دا خلک دی د دنیا لاسته راوړي، باره حلال و مرداره نه ګوري چې هېڅ ډېره سي. دا نن مې یو ځای مېلمه وم بحث مې دی ته کاوه، نو دی یو کاروبار مشوره راسره کوله، مال پر دغه طریقه شروع کړي حلاله نفقه به مو سي. نو مې ورته وویل مال دنیا نه ځي موږ ځینې ځو، دا لږ ځله یو سړی موړي مسکین سي، دا موږ چې دلته اکثره سرمایداران وي له دنیا څخه ولاړ سي. نو مثالونه ورکړو چې پلانکی تاجر پلانکی تاجر پلانکی تاجر د دنیا یې پاتې سوه دوی ځي ولاړله. نو محترمو له دنیا څخه موږ ځو، نو چې ځو باید د موږ داسې عمل کې وکړو چې هغه باید زموږ د آخرت دپاره هغه خیر وي. دا خو مسلمان خطا ایستل دي او نفقه حرامول دي چې په یو خروار غنمو کې یو غنم حرام سي، دا یو خروار غنم حرام په ګرځي، په کروړ روپیو کې چې ور پې حرامه سي ټولې حرامې په ګرځي. نو محترمو په دې کې ډېر احتیاط وکړئ، مسلمانان مه خطا باسئ، حلاله نفقه لاسته راوړئ. د رزق وعده الله راسره کړې ده، موږ ولې دومره ځان ستړی کوو چې په حرامو باندې یې لاسته راوړو؟ موسوعة الفقهیه جلد 11 صفحه 213. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.